اما ده فرمود ده وسكي اما ده فرمود بنت فرشتا كسرت يا مراشي سوكي ما نقوله ما نقول موت ده وسكي يا مراشي وين خبر لا تر اغي بوري زمان ده روح ده بس كوله ده بار رانشي ارسو چه مام کم مدینه که امن نیوستی دا ولی دا دمرا طاقت او قوت دا عمر سے ملاس کی رسد وجه ہو اخبر اوائی که دا دین دا وجه بے طاقت او قوت قتل وانا یا بزد نوی مال دا ہو رہی چه زمان دا دین نا وقت کی سب پوزیشن ہو دی اسلام نا او او زمان سب پوزیشن دے مدینه منوره کی یو ماشی کارشو پا پورا مدینه کی یو ماشی پا حضر ماشی عمر سے بیدا که ماشی پا مدینه کی تازوی تحقیق ہو گئی ایسای والا سے چل گئی تحقیقات ہو گئی رپورٹ را بیمان کر سے چل شوی داسی سے گناہ شوی گناہ شوی سے کم مدینہ کی میں پاش ہوئی شوی چھے تحقیقات کیوں شو پا بارڈر باندی یا عیسائی پناہا پا خبر شو سے چل شو عیسائی پناہا کا قتل شوی پا مدینہ کی ماں شبا نظر لائے نن پا ہر کھول کی پا ضرور نا پا لکھو نماشی نیو کنا ذکر قتلو نا نشتے گا عیسائی او سکھ او ہندو آپو پریدا آپو پریدا مسلمان رو وجنو کنا ہوئی دا پختون خوکار دا گلے پختون ستا ہوئی پختون دا دورے چی بس چتا زمان کا علاقہ باندے چتا مساری شاہ تکینا او بس دس دس مسلمان رو رولا او بس بیا رسط لمن قرار کئی بیا بچتا ایجنسی تا دام رسا بیا پا علیکہ دا پختو دا پختو خدا بیا پا میدان میں ٹھیک بھول لی اوستاس پا علاقہ خدا مسالوی مسالی نو دل تا خلوڑ اجوری رو ارد مرچا مرچا دی نباز دا پختون سکا دا پختون بس بچتا دیوال شاہ تکینا او بس مسلمان رو پر روانی اٹھاس جا دست بیلا او بس زبی آبو غرط اخیر نو پا ہر کور کے بزرگنو ما شیشتا کنی شا جی یعنی نو خیز رکرا پول ہوئی سیمنا من بل تخفہ کی در بلو بکسی بڑھا کے نا پول خاصے دھوم پڑا چی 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 تا پو سی پو کدل تا نی کدل تا ماشی مچر نی نسیم نلگ را پول ہوئی لمن گلا کی طرح کا او بکسی زان سر خالی راو رو دکی بیدا کی طرح کا مچرو را پول بولی یو عیسائی نا حق قتل شے مدینہ کی ماشی دا ہم دخل اب ماشی بلا پرس خوبا کیا ہم مصیبت راو گئے لے سشی نو کے وقت ہم سے ناشنائی ہیں اس واقع شہر ہو سے دارت دا دخل عذاب دے سشی دے دا دا اللہ تعالی عذاب دے واللہ تعالی خی چی زکلا دخل دین خدمت دخل دین کار اغشتر مغارم دے یو کمزوری نا کمزوری سیس نے اخلاق کرے دے جولا بین آن دے جولا گے قرآن کی خدای وی انہا با انہا او ہنا گویو دے پا گورن کی ناسک گور دا دے سے شیدے تا تا پتر نیو دا با دے پورکل او خاریہ روانا کری جدا سے پیر سے تا خبرم نیو سمنا نازد کوری لے لیکن جی کلا اللہ تعالیٰ ہوئی دے کلا واقع لے بید چانا بید دبی دبی نازد گور نبی آزد اگا کار اگلم چی تیر کنڈکتار ننشا بچتے نبی علیہ السلام جی مقار سور کیو ہم دک کا جو لگے رہے کنڈکتار وزر زبتاو مجال چتا وقت وقت سرداران وقتی شی درنا کنڈکتار دے تو کندزار ہم تاؤ کی بیلڈنگ ویر ہم تاؤ کی اکھانٹ ہم والا ور کی او بیام چسان را پاس لے آل بکسی ہوئی خالی بکسی لے بارو کی تاکی آج بکی کم بوسو آبا
Ați cămbus o Usu. Ați cămbus o au bapsit alerile în banul de frate. Alegă tău. Să ne vezi, să vei bără, dă chiu tău. Au Allah Ta'ala o ce călăzo. Car nu bea de ciurea de vida, de nădi multe geală. Avă car aflăm ce tine. Dă cratna. Nășia vește. Nu pot bucuri lumii, dă tu la cam zură cu urmă zi. De ciulea vii, în au hana cu iute la băitul. Oan căbun. Nu pot bucuri lumii, mai și voi cu urmă. Că musibat rău de? Din voi. Din. Da, da, la care zice? Azab de. Au trebuit eu stau de muhtaram. A avut da, da, la care. او کم چې مې خریب پسې روانې ده
دا د خریبا چې دا یو یو به او چا چې قران او یا د حدیث او کتاب په طرف کې نیولې او جماعت مدرسې ته روان وي دا د سړي بچي نو پتا څو د سړي ځامن شوي دا تمام مخلوق مو سړي ځامن خدا څو جوړ جوړ مو سړي ځامن نه خدا څه د سړي ځامن نه په انسان په د حیوان خوونه اومشته بیا علی آدم بولا چې آدم شي د سړي زوی ولر علا واچ د سړي زوی جوړ شي په آدم کې د حیوان خوونه اومشته بیا علی آدم بولا چې آدم شي نو د سړي ځامن خدا ځاسي او په برای نام خو د سړي ځامن هغه چې کوم الله او د الله پیغمبر وایي چې هغه د سړي تو مون کې راشي چې خویونه د چارپایو پکې نه وي بابا وي سړي تو په سړي الله مو سره شي چې خویونه د چارپایو پکې نه وي سړي تو په سړي اوس سلور نوجوانان چې ستاسو د کتاب په دې کله روانې سلور اوستا د خور اوستا عمر لوی ټول کله بابا خلاصته کنه او دته دا احساس وی چې دا کورونه دي د کورونو کې زموږ مې له خوې د تورځي او د هغه سبا کواس کو او د ته بده سړی دی وای مشران ورځ سره څه چل کوو وو مشران نوړی به په خوله کې و نوړی او پیزار به په خو چې ته او بلار کوسا سړی به په وی یا په سنده سورو په چار به چې به وکا نوړی به په خوله کې و پیبل بل کور وروته کبینات کو سفیر به دی وستا هغه هر سندان به موږ کو نه تا دل ته مله یې سدا کورونا دی لیک زنا نه دی دا ټپی چار بیس ته بخر کی کی او مینا کی دی چې دا لو کی نو استا سو لو شروع شه گا اوس تا کړه شه ته چې څو چار بیس ته او هغه چار بیس ته هغه چې کمې د مشران وي هغه هغه دی وای برتو دا اوس نه نه اوس نه بس شاعر دا اوس نه بس ځوان وي پساب وډکشي په دې تک باندې دا سړي په شاعرانه په سړي شاعرانو کلام اغه پښتون سړي دا ورېدو پاتې دي دا سړي په پښتون شاعرانو کلام دا سړي دا ورېدو قابل نو خو دې کوم ځای نه وره په هر حال الله تعالی دې زموږ په حال باندې چې خوونه د چارپایو په کې نه سړي تو په سړي او څنګه تر سړی زوی راځي چې اوس تا د خو اوس تا د خو فلانی چې ته د فلان کې کار کوو او دا مبارک او تا سره په تیار دی دوبره په قسم دې کتاب ته داسې د مون سبق بیا دې څنګه تا ته دا کوفریا او دا دا کنځل د ما یو مقتدی او ما ته یو استاد یې سپیکرو وې زه چې کله نه په خبره کوی شه او یو ځل ما یو کنځل کړی قسم دې هغه په خیر ځنه کوم دې نه کنځل کوي جا په هر حال الله تعالی دې موږ سړي ځامن کی هغه چې کوم قران او حديث وای چې خو یو نه چارپایو په دې وی سړي تو په سړي الله وسلم شي په هر حال الله تعالی دې عمل توفیق را نصیب کی کوم حديث دا به جستا سو ما کې تلاوت کړه ان شاء الله چې ته بل موقع بل جمعه باندې کې زندګي وفا وکړه دا به مزید تشریح وضاحت دا په بل موقع باندې وکړم چې شو الله تعالی دې اول ما ته به تاسو صحیح عمل توفیق را نصیب کی وقار دې مخالف هزار تقریرا مناسب دکا مناسب د حال بس یو کلام داستان شي او چې زړه کې بنا نه وي بیان باندې شي د مولا په تقریرونو هم نه تو دل جلا کې سر راه رکھ دیا اب جس کے دل میں آئے وہی پائے روشنی و خدا